السلام علیکم ملګرو کرکٹ په ګوند کې ولاړ یو ملګری را سره هم دی یو څو شعرونه دغه ملګرو تم ډالی او چې کوم کتون کې دی هغو تم چې رستا په شان مسلمانی په ما کې هم پرته ده رستا په شان مسلمانی په ما کې هم پرته ده خامی به هم وي خو خوبی په ما کې هم پرته ده او زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم زه چې څه نه وایم دا خیال د روایاتو ساتم ته چې کوې دا سرتیزی په ما کې هم پرته ده او دا چې دستا پزړه او ذهن قبضه کړی دا دا چې دستا پزړه او ذهن قبضه کړی دا دغه بے درد بے روخی په ما کې هم پرته ده او په خپل مذهب باندې خپل ځان قربانولی شمه په خپل مذهب باندې خپل ځان قربانولی شمه داسې جذبه ابراهیمی په ما کې هم پرته ده او کتا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم خیر کړی کتا مې خیال د زړه نه وویستو ما هم خیر کړی داس ته چې خاموش وي خاموشي په ما کې هم پرته ده او د کاڼو سترګو نه اوبه راڅڅولی شم د کاڼو سترګو نه اوبه راڅڅولی شم داسې دردناک شاعري په ما کې هم پرته ده زه د هر مشر احترام د زړه د تله کوم زه د هر مشر احترام د زړه د تله کوم نقیبه داسې عجزي په ما کې هم پرته ده.